به نام خدا و با عرض سلام بر شما بیننده های گرامی، شما بیننده برنامه 60 دقیقه سیاست از تلویزیون افغانیوس هستید. کنفرانس سیاسی بین المللی دوم بانک به تاریخ 5 ماه دسامبر تدویر می‌یابد و این کنفرانس روابط افغانستان با جهان را برای 10 سال آینده، یعنی از سال 2014 تا سال 2024 تضمین خواهد کرد. در برنامه کنونی 60 دقیقه سیاست کنفرانس بان و نقش اپوزیسیون سیاسی را در کنفرانس دوم بان به بحث میگیریم. مهمانان که در این برنامه شرکت نمودند: آقای فاضل سنچارکی، سخنگوی ائتلاف ملی تغییر و امید، و آقای محمد نعیم حمیدزی لالای، عضو ولسی جرگه. و قابل یادآوری است که با تماس های مکرر به مرکز رسانه های حکومت که خواستیم یکی از نمایندگان خود را به این بحث بفرستند و جواب آنها این بود که پیش از کنفرانس بن نظریات ندارند. مهمانان گرامی، خوش آمدید به برنامه کنونی 60 دقیقه سیاست. آقای سنچارکی، در آغاز میخوایم از شما بپرسم ارزیابی شما از کنفرانس سیاسی بین المللی دوم بن چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با تشکر از شما و با سلام خدمت بیننده های محترم تلویزیون افغان، کنفرانس بن دو یک کنفرانس بسیار مهم و سرنوشت ساز میتانه باشه، چرا که در این کنفرانس که تعداد زیاد کشورهای دونر و کشورهای منطقه و همسایه، سازمان ها و نهادهای معتبر بین المللی از سراسر جهان اشتراک میکنند، قرار است که مسائل بسیار مهم، اساسی و حیاتی در مورد افغانستان مطرح شود و همچنین سرنوشت افغانستان ظرف 10 سال آینده، چنان که شما اشاره کردین، مشخص شود و نقش جامعه بین المللی و دنیا در قبال افغانستان به ویژه بعد از سال 2014. و به خاطر اهمیت خاصی که کنفرانس بن دو داشت و داره، بسیار ضروری و الزامی بود که افغانستان با یک آژندای ملی، با یک طرح کلان ملی، با دست پر، با برنامه بسیار روشن و مشخص و با استدلال قوی وارد کنفرانس بن دو میشد و میتونست جامعه بین المللی را قناعت بده که حضور خود در افغانستان، کمک ها و مساعدت های خود در افغانستان و تعهدات خود در افغانستان تجدید کنه و تعهد خود محکم بسازه در قبال افغانستان. به این خاطر چون 10 سال گذشته دنیا در افغانستان مورد ارزیابی قرار میگیره و برای 10 سال آینده تصمیم گیری میشه، به این لحاظ میتونه یک کنفرانس بسیار مهم باشه. سپاس. اما در این کنفرانس دیده میشه که نمایندگی رسمی کسی از طالبان نمی کنن یا نمایندگان رسمی طالبان در اینجا حضور نداره. آقای سنچارکی، چی فکر می کنید؟ چی باعث میشه که طالبان نمایندگان خود را در این کنفرانس نفرستند؟ خب، مسائل بسیار مختلفی وجود داره. اولا یک بخشی از مسائل برمیگرده به حکومت افغانستان. از چند ماه بدین سو تماس ها و صحبت های مکرری با نهادهای معتبر بین المللی، با دولت آلمان و با نماینده خاص ایالات متحده آمریکا، با یوناما صورت گرفته تا در واقع ترکیب هیئت اشتراک کننده افغانستان در کنفرانس بن دو یک ترکیب فراگیر باشه که هم شامل دولت و حکومت، اپوزیسیون و تمام کسانی که گپ دارند در افغانستان با یک ترکیب فراگیر و با یک آژندای ملی وارد کنفرانس شدن. اما صحبت هایی که اونا با ما مخصوصا داشتن این بود که آقای رئیس جمهور کرزی در صحبت با اونا گفته که غیر از حکومت افغانستان، هر کسی دیگری که به این کنفرانس از افغانستان حضور پیدا کنه، حکومت نخواهد رفت به این کنفرانس. یعنی اگر شما میخواین اپوزیسیون یا گروه طالبان یا کسای دیگر به این کنفرانس دعوت کنین، پس خودتون برین امرایشان جلسه کنین، حکومت افغانستان حاضر نخواهد شد. البته هم نماینده خاص آلمان آقای اشتاینر، سفیر جرمنی در کابل و همچنین مقامات کشور و دیگر نهادها بسیار علاقمند بودند که در کنفرانس بن دو هم اپوزیسیون، هم سیاسی و هم اپوزیسیون مسلح مخالف اشتراک کنه و دولت افغانستان بتانه به صورت فراگیر حضور پیدا کنه. اما
متاسفانه در این رابطه رئیس جمهور کرزی مخالفت نشان داد و حاضر نشد که در ترکیب حداقل در ترکیب هیئت دولت کسانی را شامل بسازد. در مورد طالبا، اینکه چرا طالبا در اونجا حضور پیدا نکردند، خب یک دلیلش این است که طالبا هنوز حاضر به قبول مصالحه نشدند با دولت و حکومت افغانستان. هنوز اونا این آمادگی را ندارند که روی یک میز بشینند با دولت افغانستان صحبت بکنند، یا به دلیلی که باوری به حکومت ندارند، یا به دلیل اینکه استقلال و اراده از خود ندارند. به هر دلیلی که است، طالبان تا هنوز چنین آمادگی را نه در گفتگوی صلح با دولت و حکومت و نه در نشستن روی میز مذاکره در کشورهای بیرون از افغانستان، اونا چنین آمادگی را نداشتن. شاید یکی از دلایل شمی باشه که اینا در اونجا حضور ندارن. سپاسگزاریم. آقای للی، از دیدگاه شما جایگاه دولت افغانستان در کنفرانس بین المللی یا سیاسی دومابان چگونه خواهد بود و شما چگونه میبینین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دلوی آبخشون که خدای پنامه تاسو تا استاسو در تلویزیون طول کارکون که تر و رسر فمیز مرگری سنشارکی صاحب تا نیکیلی و سلامون رو رندی کوم. دبون فا کانفرنس که رشته هم چه چو روزی بعد آغاز که پا دی که در افغانستان در حکومت الت رول فکر کوم چه دیر مهم دی مسائل اون در افغانستان در فاره دی او در افغانستان پر مسائل باندی الت باز کیجی او خبری کیجی. اوس د وخت تر مخه ده چې هلته به د افغانستان په هکله باندې د 2014 کال بعد در 2023 پورې کومې طرې جوړې سي او وړاندې به سي، او خپله به خارجان یا هلته هغه چې د رسولو شاوخوا ډېر مملکتونه سره را یوځای سوي دي چې د افغانستان د اینده دپاره به دوی کوم تصمیم ونیسي. که موږ داسې یو دیدګاه ورته وکړو، ځینې ضد او نقیص نظرونه دي خپله په کانفرانس په جرمني کې جوړیږي. که تاسو وګورئ په ډېرې ممالک کې بلخصوص په امریکا کې هلته هم ځینې مشکلات شته چې یو خپله د هغه د انتخابات روان دي، د ریاست جمهوري انتخابات روان دي، د بلې خواسه اقتصادي بوران هلته وجود لري. نو داسې په هر ممالک کې داسې مشکلات وجود لري، بلخصوص هغه مملکتونه چې نظامي حضور په افغانستان کې لري. د بلې خواسه که ورته وګورو، دا تصمیم چې حکومت نیولی دی ډیر وخت پر دې باندې حکومت په فشاري کوله چې د بون په کانفرنس کې به مشرتابه خپله د حکومت تر لاس لاندې وي د افغانستان د خواسه. که چیرې بل نهاد د افغانستان یا بل سیاسي حزب یا سیاسي ډله یا د دولت هغه مخالفین چې اوس در اوسه ساعته پورې جنګېږي چې هغه شکل یې د طالبانو دی، که چیرې هغه د حکومت د سلا او د مشورو پرته ګډون وکړي، حکومت به بایکاټ وکړي، د افغانستان حکومت هلته به ګډون ونه کړي. سپاس. اما چی باعث میشه که بسیاری از مخالفین سیاسی دولت هم دولت نمیخواد که اینها در کنفرانس سیاسی بون شرکت بکنن و همون قسمی که آقای سنچارکی گفت، اگر جناح مخالف یعنی اپوزیسیون سیاسی و طالبان در کنفرانس شرکت بکنن، رئیس جمهور گفته که در او صورت حکومت افغانستان شرکت نمیکنه. چی باعث میشه که رئیس جمهور این چنین حرف را میگن؟ داسې دی که موږ وګورو د نورو ممالکو د افغانستان فرق سته. په افغانستان کې زموږ حکومت نه پوهېږم چې هغه خپلې کومې اشتباوې چې دوی درسره کړې دي هغه خپلې اشتباوې بیري. په هر ممالک چې اپوزیسیون جوړ دی، اپوزیسیون د حکومت د اصلاح دپاره جوړیږي، نه د دې دپاره چې خدای نخواسته د حکومت سره په دښمني کې لکه هغسې دښمني کې فاته سي لکه اوس یې ورسره جنګېږي. که چیرې اعتقاد نه وي چې په کوم مملکت کې چې اپوزیسیون نه وي، نو فکر نه کوم چې حکومت به اصلاح سي. د بلې خواسه که موږ نظر ورته وکړو، همیشه زموږ د حکومت ځینې دوستانو باندې که اعتقاد دونه یا د میډیا د لارې یا بلخصوص په ولسي جرګه کې یا په نور دغسې ځایو کې فردوی باندې اعتقادونه وسي، دوی همیشه دغه زینت
خبر کړی دی چې دا زموږ دشمن او مخالف دی، خو دغه اعتقاد چې پر وسی دا ډیر اصلاحات راولي، نو په دې خاطر باندې زموږ حکومت د خپلو غلطۍ سبیریږي چې وای د بون په کانفرنس کې به زموږ سره هغه سیاسي ازبونه ګډون ونه کړي. په کوم وخت کې چې سیاسي ازبونه هلته ګډون ونه لري، ولسي جرګه او مشرانو جرګه هلته حضور ونه لري، مدني ټولنې هلته حضور ونه لري، خپله د افغانستان هغه پوهان خلک چې د افغانستان په چارو باندې پوهیږي هغه هلته ګډون ونه لري، هغه مخالفین چې در اوسه ساته پورې هغه دی په جنګ کې ورسره اخته دي چې دا جنګ روان دی، د هغو په مشرتابه باندې هلته څوک ګډون ونه لري، فکر نه کوم چې دوی به یو ښه نتیجه ورکړي. دا به هم په همدغسې شکل باندې وي لکه تیر اوله فلا چې د بون کانفرنس و، تر هغه را دې خواته په افغانستان کې ډېرې غلطیانې درلودلې، ډېر مشکلات یې په وجود راوړل. خدای نخواسته د ټولو کوشش هم پر دې باندې دی چې خدای نخواسته د بون دا دویم کانفرنس جوړېږي چې ځینې داسې نورې غلطۍ ونه لري لکه افغانستان چې لس کاله افغانان د مشکلاتو سره د ځینو مشکلاتو سره مخامخ سوي ول. نو د نورو مشکلاتو میخوایم بپرسم که با جای ندادن برای اپوزیسیون سیاسی یا مخالفان مسلح دولت در کنفرانس بن از سوی دولت افغانستان، فکر نمی کنید که همان اشتباهات کنفرانس اول را دولت رئیس جمهور کرزی باز هم تکرار میکنن؟ داسې دی، دلته زه خپله پر دوې ډلې، یو د سیاسي ډلو شرکت دی د بون په مجلس کې چې دلته ازبونه دي مدني ټولنې یا دغسې ازای په افغانستان کې شته، یو بالخصوص د طالبانو ګډون دی. طالبان درې کټګوري دي، یو هغه طالبان دي چې اوس هم د پاکستان او د ایران د استخباراتو په کنټرول کې دي، د هغو در لاس لاندې دي، د هغو در کومندې لاندې دي. یو هغه طالبان دي چې زموږ د حکومت د ظلم په خاطر باندې تللي دي، غرو ته ختلي دي، جنګېږي. یو هغه طالبان دي چې د عقیدې د لارې جنګېږي، هغه د عقیدې د لارې او هغه زموږ د حکومت د ظلم څخه چې تللي دي، هغه فکر نه کوم چې لاسرسی د دغونو مسایلو ته ولري. بل هغه خلک چې د ایران او د پاکستان د اجازې پرته، هغه طالبان چې د دوی په غېږ کې دي، نسي کولی چې ګډون وکړي. ځینې طالبان مشران داسې د طالبانو په وخت کې مشرانو موږ یې لرو چې د لې په کابل کې شته، چې څو نفره د لې په کابل کې وجود لري، د هغو ګډون هېڅ نمایندګي د طالبانو نسي کولی. آقای سنچارکی چی فکر میکنید؟ آیا اشتراک دولت افغانستان و یا هم حضور دولت افغانستان در کنفرانس بن، فکر میکنید که تمام آرزوها، امیدها و انتظارات مردم را در کنفرانس بین المللی بن و نیازمندی های مردم را منعکس بسازه یا نه؟ خب نکات خیلی خوبی را جناب حمیزه لاله اشاره کردند که من موافق هستم امرایش. ببینید، ما پیشتر خدمت شما گفتم که کنفرانس بنی دو یک اهمیت حیاتی و استراتژیک داره برای افغانستان. بله. پس به نظر ما این بود که به دلیل اهمیت بالای کنفرانس بن، نباید ما به صورت پراکنده متشتت با آژنده های مختلف با اختلافات مختلف ما وارد کنفرانس بن شویم. این وظیفه دولت و حکومت افغانستان بود که باید از چند ماه به این طرف یک سلسله رایزنی ها و مشوره ها را با طیف های مختلف کشور آغاز میکرد، با پارلمان افغانستان، با مشران، با مجلس نمایندگان، با قوه قضاییه، با جامعه مدنی، با احزاب سیاسی، که اولا روی آژندای بون ما به یک تفاهم میرسیدیم، یعنی یک آژندای ملی جور میکردیم، ما اولویت ها و نیازهای اساسی کشور مورد بررسی قرار میدادیم و می گفتیم که ما چی نیازمندی ها داریم، چی مشکلات داریم، گپا یا به اصطلاح مسائل اساسی ما چی است که ما این مسائل در داخل یک آژندای ملی بگنجانیم و این را مشترک ببریم به بون. یک دو، این که ما نگفتیم ما هیئت مستقل روان میکنیم در اونجا پراکنده بریم، ما گفتیم حکومت به زیر چتر خود بگیرم. اما چرا نشد چنین؟ و دلیل این که نشد، دلیلش این است که متاسفانه تیم رهبری حکومت یا زعامت سیاسی افغانستان خواسته های شخصی و گروپی داره، نه خواسته های ملی، و می خواهد که در یک چنین کنفرانس های مهم بین المللی بیشتر روی آژنده های شخصی و گروپی خودش تکیه کنه تا روی آژنده های ملی، چرا که جریان های سیاسی، جامعه مدنی،
پارلمان افغانستان روی آجندهای ملی میتونن تکیه کنن، اما حکومت میخواد، مثلا حکومت چی میخواد؟ حکومت میخواد که اولا در کنفرانس بون دستاوردهای دستاله خود خیلی برجسته نشان بده و کاستی ها و کمی های خود ضعیف در اوجه نشان بده و بگه که ما این قدر دستاوردهای کلان داشتیم، پس بنابراین این تیم یک تیم موفق است، دستاوردهای بسیار بزرگ داره، دنیا هم خوششان میاد که دستاوردها را خوب نشان بدن، چرا که جامعه بین المللی هم میخواد که برای افکار عمومی خودشان یک موفقیت در افغانستان نشان بدن تا تداوم حضورشان در اینجا باشه. به این خاطر یک منفعت دو جانبه در کنفرانس بنیدو برای دنیا و برای تیم حاکم وجود داره، تلاش میکنن که جریانهای مختلف سیاسی که میتونن یک تصویر واقع بینانه از افغانستان ارائه کنن، گوشه ها زوایایی که بسیار دردناک و غم انگیز است ایره در اونجا نشان بدن، بگن که ما چه مشکلات داریم در عرصه اقتصادی، در عرصه امنیتی، در عرصه مسائل سیاسی و اجتماعی چه مشکلات عمیق و پیچیده داریم و دنیا باید روی این مشکلات توجه بکنن. یعنی از دیدگاه شما کسانی که شرکت میکنن مشکلات مردم را انعکاس داده نمیتونن، بلکه از دستاوردها حرف میزنن در این کنفرانس؟ بیشتر دستاوردهای خود بزرگ نمایی خواهند کرد در اونجا و در اونجا نشان خواهد داد که ما بسیار موفق بودیم در افغانستان. مثلا یکی از چیزهایی را که شاید حکومت افغانستان مسائل امنیتی را کنار میگذاریم، اقتصاد را کنار میگذاریم که چقدر وضعیت خرابی در این عرصه ها وجود دارد. شما ببینید در عرصه دموکراسی و حقوق سیاسی و اساسی که شهروندان افغانستان دارن، در این عرصه شاید دولت افغانستان بسیار بسیار مانور بوده که ما بهترین نمونه دموکراسی را داریم، انتخابات ها داشتیم دیگه داشتیم، اما شما دیدین که پروسه های انتخابات چقدر به اعتبار شده اینجا. شما دیدین که حکومت هیچ گوش شنوا به رسانه ها نداره. شما دیدین که حکومت به جامعه مدنی به چشم دشمن نگاه میکنه. شما به گفته جناب لایزه دیدین که آقای لالایی که به اپوزیسیون به عنوان دشمن نگاه میکنه. اما حالا نظریات مردم ممکن چگونه در کنفرانس بن انعکاس پیدا خواهد کرد، در صورتی که دولت افغانستان شما گفتین که اینها فقط از دستاوردها حرف میزنن و خواسته های شخصی دارن که وارد به کنفرانس بون میشن؟ متاسفانه همینطور است. شما ببینید که یک کنفرانسی که 70 کشور دنیا در اونجا اشتراک میکنه و تعداد زیاد نهادهای معتبر بین المللی در اونجا اشتراک میکنه، این کنفرانس اولا وقتش یک وقتی یک روزه است، نیمی از وقتی کنفرانس صرف مسائل تشریفاتی، افتتاحیه و بیانیه های تشریفاتی سپری میشه. این کنفرانس چقدر وقت داره که پیرامون مسائل بسیار مهم صحبت بکنه؟ بلکه آژندا و تصمیم گیری ها قبلا نهایی شده، یعنی باید آژندا قبلا جور شده باشه، تصمیم ها قبلا گرفته شده باشه، اوراق و اسناد قبلا آماده شده باشه، در اینجا فقط تایید گرفته میشه. ما بسیار آرزو داشتیم که در تهیه اسناد و اوراق و تصمیم گیری ها با تمام جریان های سیاسی افغانستان دخیل باشند. مثلا یکی از خواسته های مایی بود در ورقه که ما به نهادهای دیپلماتیک ارائه دادیم و رساندیم به کنفرانس بون، خواسته ما این بود که جامعه بین المللی و دنیا باید تعهد داشته باشند در قبال تداوم پروسه سیاسی افغانستان، برای تعهد خود استوار و پایبند باشند، به خاطری که پروسه تداوم پیدا کنه باید شفاف باشه، باید دموکراتیک باشه، باید عادلانه باشه، باید سرتاسری باشه، به خاطر کی ویژگی رو داشته باشه. ما چند پیشنهاد کردیم که باید تاریخ برای انتخابات ریاست جمهوری بعدی تعیین شود دقیقاً، باید احصای نفوذ صورت بگیره، باید قانون انتخابات اصلاح شود و پارلمان او را تصویب کنه و بازنگری کنه، باید کمیسیون انتخابات مستقل باشه، واقعاً با نظر پارلمان قوای ثلاثه و احزاب سیاسی باید اعضای کمیسیون مستقل انتخابات انتخاب شوند و باید کمیسیون شکایات روش فکر شود و همچنین اعتبار از دست رفته انتخابات برگردانده شود به این پروسه. در واقع ما خواستهایی را مطرح کردیم در این رابطه که اینا باید جزی اسناد و اوراق اسناد کتریه میشه باید قرار داده میشد. حالا ما خبر نداریم که حکومت افغانستان آیا علاقه داشته این مسائل بگیره، چون حکومت افغانستان مدیریتش به عهده داره، اداره کنفرانس به عهده افغانستان است و حکومت میتونه یک نقش قوی داشته باشه، اما وقتی که اپوزیسیون نباشه، پارلمان نباشه، حکومت مطابق میل خود در اونجا رفتار خواهد کرد. تشکر، سپاسگزاریم. آقای لالایی چی فکر میکنید؟ چرا دولت میخواهد که کنفرانس بن را در انحصار خود داشته باشد؟ دسته دی که موږ وګورو په افغانستان کې څو لسیزې مخکې او در اوسه ساعته پورې
هر څوک چې د ریاست جمهوری چوکۍ ته ورسیږي هغه داسې فکر کوي چې لکه د افغانستان کواله چې د سر ورسره وي. یو خو که موږ وګورو دا خو تیر او تر اوسه پورې دا مشکل روان دی. د بلې خواسه اوسنی حکومت ډېر تنګ نظره دی او اوږدمن دی. د اوږدو پر بنیاد د تنګ نظرۍ پر بنیاد باندې که موږ ورته وګورو هېڅکله افغانستان پرمختګ نسي کولی. افغانستان د ټول افغانانو ګډ کور دی. ټول افغانان باید ملي ګټو ته وفادار شي. خو بدبختانه زموږ د حکومت په راز کې ځینې خلک داسې فکر کوي چې د افغانستان سرنوشت سازه در هغه وخته پورې چې و چې موږ یې که ښه روانو که خراب روانو که چا نیوکه پر کوله په هر نیت کې چې و سیاسي زبونه وو پوهان وو سیاستمداران وو ولسي جرګې یا وکیلان هر څوک چې و پر دوی باندې نیوکه کوله دوی د دښمنۍ په سترګه ورته ګوري. دا مشکل دغه شیان نه لی. دلته په افغانستان کې هر څه برحکس دي. که موږ ورته وګورو ټول په ګډه باندې که ایزبونه دی که حکومت دی که په حکومت کې ځینې چارواکي دي که نور هغه پوهان چې په زړو حکومتو کې کار کړی دي که د ټولو نظریات راواخیستل سي یو د دې سو یو ښه تره جوړه سي چې هغه تره کې دا ټوله شیان چې داخلي پالیسي د افغانستان داخلي پالیسي او خارجي پالیسي موږ څنګه جوړ کړو پر څه شکل باندې جوړ سي. خو بدبختانه زموږ اوسنی حکومت نه داخلي پالیسي درسته پالیسي لري نه خارجي پالیسي درسته پالیسي لري. تاسو وګورئ په داخل کې څونه مشکلات دا مشکلات چې په وجود راغلي دي دا خلکو نه دي ججولي دا خپله زموږ حکومت ججولي دي. تر اوسه ساعته پورې که تاسو په داخل کې وګورئ زموږ حکومت دونه ناتوانه دی د دښمن په لاس کې هغه مناطق یا هغه ولسوالۍ دوی تر اوسه نه دي ازادې کړي د دښمن څخه. که موږ وګورو په داخل کې دوی ته دغسې پر ډلې جوړول دا خپله زموږ د حکومت ضعف دی. فساد اداري زموږ د حکومت ضعف دی. مواد مخدر زموږ د حکومت ضعف دی. دا د بلې خواسته نه دی ترپل سوی دا خپله زموږ حکومت په دې کې غرق دی. تاسو وګورئ در ملي ګټو او شخصي ګټو ته وفادار دی. په افغانستان کې پیسې پیدا کوي ځغلی په خارج کې کورونه دوبۍ او امریکا او جرمني او په نورو هیوادو کې د ځان لپاره کورونه په جوړوي. تر اوسه ساعته پورې دوی دونه مطمئن نه دي دغه ځینې خلک چې افغانستان زموږ کور دی. په افغانستانه څه به موږ د سر په بدله دفاع کوو. په افغانستان کې به د هر افغانه څه موږ دفاع کوو. د بلې خواسته که دا خو داخلي خبرې که پر خارجي سیاست زموږ د حکومت وغږیږو اول ته د ګاونډیانو سره دوی داسې پالیسي او سیاست نه لري. د یوې ورځې د ایران پر وړاندې ولاړې وایي زما دښمن یې بله ورځې ګوري په بوجۍ یې ډکې کړي روپۍ ځینې وړي. بپرسم که آیا باز هم فشار همسایه ها بوده که نباید اپوزیسیون در کنفرانس بن شرکت بکنن علیه دولت فشار همسایه ها بوده یا نه این تصمیم خود دولت بوده برای اینکه ضعف های دولت در کنفرانس بن برملا نشه؟ دوار خونه دی. یو خو لکه ما چې ویل د ایران ته ام اشاره وکړه به د بلې خوا پاکستان ته هم دغسې اشاره کوم. د پاکستان هغه بمبارۍ چې شپږ میاشتې کونړ او نورستان وویشتې افغانان یې په شهادت ورسول په دا شکل په کندهار کې که تاسو وګورئ کندهار نګرهار په نیمروز و فرا او په هغه کې د ایران تېری د بلې خواسه دېرش کاله خو ما چې وختي خپله تکراري خبرې ته راځم دېرش کاله زموږ پر خلکو مهاجرت تېر سول. یو هغه خلک وو چې لاسرسی یې لیرې هېوادو ته درلودی. یو هغه خلک وو چې په ایران او پاکستان کې مهاجر ول. هلته ځینې داسې خلک پیدا سول چې د غلامۍ توکونه یې غاړې ته واچول. اوس موږ په حکومت کې ځای پر ځای دي. دا خو در لمر روښانه خبره ده چې د پاکستان نظریات او د ایران نظریات په دې اجنډا کې غلامي برگوشانشان افتاده است تا این حد هستن که مانع حضور برخی ها در کنفرانس بان شوند؟ بالکل. د وزیرانو په سطح، د والیانو په سطح، د قومندانانو په سطح، حتی د رئیس جمهور د ډېر نږدې مشاورینو په سطح د ډېرې نږدې مشاورینو په سطح باندې دا خلک شته. دلته که موږ وګورو یعنی که پاکستان وغواړي وزیر دلته مقررولی شي، که پاکستان وغواړي وزیر برطرفه کولی شي. غالي ومن د بلې خواسه زموږ حکومت ډېر ضعف لري. یعنی په کار همدا وه چې درسته مکنینه کوه، درسته قضایه قوه، درسته اجرایه قوه موږ په افغانستان کې درلودی، نو د دې برنامو سره تللی وای. که تاسو اجرایه قوې ته وګورئ څو وزیران موږ سرپرست لرو، که قضایه قوې ته وګورئ قضه بیخي وجود نه لري. سلپي سلایف شوی د کلوی سرندوال ته وګورئ په دې شکل زموږ حکومت فقط د تشریفاتو پر مخ باندې برنامه لري. نور هغه مشکلات چې د افغانانو مشکل
پکی علیجی دست یو درست برنامه دوی دروست نلری نجوره کرده. تشکر آقای لالای. بینده های گرامی با تماس هایی که به مرکز رسانه های حکومت داشتیم تا یکی از نمایندگان خود را به این میز بفرستن، اما متاسفانه پاسخ اونها این بود که قبل از برگزاری یا تدبیر کنفرانس بان مرکز رسانه های حکومت در این مورد هیچ گفتنی نداره. سوال ها را پی میگیریم با آقای سنچارکی. آقای سنچارکی، پاکستان تهدید نموده که در کنفرانس بن شرکت نمی کنن. فکر می کنید که اثرگذاری که بعداً عدم شرکت و یا هم حضور پاکستان در کنفرانس بن داشته باشد برای افغانستان چی خواهد بود؟ خب البته احتمال زیاد داره که این اعلان پاکستان مبنی بر این که در کنفرانس بن شرکت نخواهد کرد یک تهدید باشه و بر اثر مذاکرات و فشارها در آخرین مرحله پاکستان شرکت کنه در کنفرانس بن. طبیعی است که اگر به گفته شما دولت پاکستان به عنوان یک کشوری که بیشترین سهم و نقش در ناامنی های افغانستان داره و رول پاکستان امروز کاملا مشخص است، همسایه ها در مجموع و به خصوص پاکستان، عدم شرکتش در کنفرانس بن به معنای مخالفت پاکستان با روند استقرار ثبات در افغانستان با تداوم جنگ در افغانستان است و پیامدهایش برای خود پاکستان یک پیامدهای مثبت نخواهد بود و بلکه پاکستان به عنوان یک طرف اصلی جنگ در افکار و انظار جامعه بین المللی و مردم افغانستان تثبیت و مطرح خواهد ساخت. به این خاطر ما فکر نمیکنم که پاکستان شرکت نکنه، حتما شرکت میکنه. اگر شرکت نکنه پیامدهای عدم اشتراکش مثبت نخواهد بود برای خود پاکستان. سپاسگزاریم. برخی اوقات آقای سنچارکی، دولت پاکستان حتی از سوی برخی مقامات متهم به حمایت از تروریسم در منطقه و همچنان از سوی اپوزیسیون متهم میشن که اینها همکاری دارن و یا هم حمایت میکنن تروریسم یا طالبان یا مخالفین دولت افغانستان را. در اینجا رئیس جمهور کرزی پاکستان را دلبند و جیگر میگن. فکر نمی کنید که حالا نفوذ پاکستان آنقدر گسترده تر شده باشد که بالای رئیس جمهور فشار بیارن تا ای که اپوزیسیون دولت را راه نتن به کنفرانس بن، تا ای که همان قسمی که از آقای لالای پرسیدم که ضعف های دولت و حمایت تروریسم از سوی پاکستان برملا نشه برای جهانیان در کنفرانس بن؟ ببینید، هیچ تردیدی وجود نداره که بسیاری از پایگاه های مخالفین مسلح افغانستان در پاکستان است. شبکه های پیچیده تروریستی و حراس افغانی در داخل خاک پاکستان است و حملات تیاره های بی پیلوت امریکا خودش در واقع یک دلیل آشکار برای است که پایگاه های حراس افغانی در داخل پاکستان است. کشته شدن بن لادن در قلب پایتخت پاکستان خودش یک دلیل دیگری است که پاکستان پشت سر این گروه ها قرار دارد. فعلا شورای کویته در کجاست یا شبکه حقانی در کجا هستند؟ و همه قسم شما حساب کنید، این مسئله بسیار روشن و آشکار است. اما چیزی که متاسفانه وجود دارد این است که حکومت افغانستان فاقد یک سیاست خارجی روشن و یک پالیسی مشخص و روشن است. به عنوان نمونه شما کنفرانس استانبول در نظر بگیرید. در کنفرانس استانبول قرار بری بود و عنوان کنفرانس همی بود که تعهد کشورهای منطقه و همسایه های افغانستان به افغانستان مبنی بر عدم مداخلاتشان در امور افغانستان بود. اما نتیجه که از کنفرانس استانبول برآمد کاملا برعکس بود. شما قطعنامه پایانی کنفرانس استانبول وقتی که مطالعه میکنین میبینید در تمام مواد قطعنامه پایانی تعهد افغانستان به همسایه هاست، کاملا برعکس شده. افغانستان مرکز تمام پدیده های ناهنجار به حساب آمده. افغانستان مرکز صدور تروریسم، مواد مخدر، افراطی‌گرایی، خشونت طلبی و مشکلات و تعهد افغانستان به همسایه ها که این پدیده های ناخوشایند خود به همسایه ها صادر نکنند. یعنی یک چیزی برعکس برآمده. من تردید دارم که دستگاه دیپلماسی افغانستان، وزارت خارجه و شورای امنیت افغانستان در تدوین قطعنامه اینا دخیل بودن و دست داشته باشند. قطعنامه را یک لابی شیشته از پاکستان، از ترکیه و از جای دیگه تهیه کردند، اینا رفته امضا کردند. با
پس سیاست خارجی نا، دیپلماسی نا و حضورشان و بهره‌گیریشان از کنفرانس های بین المللی در کجاست؟ شما میبینید این یک افتضاح کلان است. ما در اون زمان این موضوع را اعلان کردیم و گوشزد کردیم، بعدها سخنگوی وزارت خارجه خودش اعلان کرد که نتایج کنفرانس استانبول با انتظارات مردم افغانستان برابر نبود. خودش اعلان کرد. اما در صورتی که خود اینها میگن، این نقطه اگر اجازه بدید این نقطه را خدمت شما عرض کنیم که سیاست خارجی افغانستان چون سیاست روشن است، پر از تناقض و تضاد و پیچیدگی است. شما ببینید که کرزه یک دفعه میگه که اینا جگر ماست، دلبند ماست، اینا چطور است چطور است، و بعد میگه که اگر کسی با پاکستان حمله کنه ما در کنار پاکستان ایستاد میشیم. اما از اون طرف میگه پیمان استراتژیک با آمریکا امضا میکنه علیه پاکستان، علیه پاکستان. چون مجدد صاحب گفت که ما علیه آیسای پاکستان پیمان امضا میکنیم، چطور میتونی که هم در کنار پاکستان باشی هم پیمان استراتژیک علیه پاکستان امضا کنی؟ و به این خاطر یک نقطه از نقطه که سوال شما بودی بود که بله، همسایه ها و مخصوصا پاکستان در بافت های مختلف سیستم اداری و تصمیم گیری افغانستان نفوذ دارند و میتونن تاثیرگذار باشند و در این تصمیم گیری هاشون طبیعی است که امکان داره که اونا رای حضور اپوزیسیون هم زده باشند، رای تصمیم گیری ها را اونا مشخص کرده باشند، اونا اثرات و تاثیرات خود بالای تصمیم گیری ها داشته باشند. سپاس. شما گفتین که دولت افغانستان نمیتونه که بهره گیری اساس یا قوی از همچون کنفرانس های بین المللی بکنن، چی فکر میکنید؟ پاسخگو هم اینها برای مردم نیستن. حال بازخوازگر اینها کی باشد و چه زمان اینها پاسخگو برای مردم خواهد بود که در قطعنامه می نویسن که نباید از افغانستان مواد مخدر صادر شود به کشورهای دیگه و نباید تروریسم، در حالی که مسئله برعکس می باشد. اینها چه زمان ممکن برای مردم پاسخ بتن و پاسخی را که بگیرن کیها بگیرن باید؟ اینا حکومت افغانستان تا کنون نه برای جامعه بین المللی پاسخگو بوده یا پاسخهای روشن و قانع کننده داشته، نه برای افکار عمومی مردم افغانستان پاسخهای روشن داشتند. شما در کنفرانس لندن، در کنفرانس کابل، در کنفرانس برلین، در کنفرانس‌های مختلف دیدیم که دولت افغانستان تعهدات داشت در ازای دریافت کمک‌های دنیا، تعهدات سپرد که با فساد مبارزه میکنه، دولتداری خوب میداشته باشه، مشکلات زندگی مردم حل میکنه، ولی هیچ کار نکرد. دنیا متوجه است که دولت یک دولت بیکفایت است، این حکومت یک حکومت غیر پاسخگوست، ناکارآمد است و ظرفیت نداره، توانمندی نداره، اداره نداره. این را دنیا میفهمه کلگی و مردم افغانستان هم متاسفانه این را خوشبختانه به این مسائل آشکار شدن. حالا یک دولتی که نمیتونه قناعت دنیا را به دست بیاره، نمیتونه افکار عمومی مردم افغانستان راضی کنه، چگونه این دولتی بی کفایت غیر پاسخگو میتونه در نهادهای یا کنفرانس های مهم بین المللی از آژندای ملی حمایت و دفاع بکنه؟ نمیتونه، چون استدلال نداره، پای منطقش گنگ است. چرا که تجربه گذشته نشون میده که دولت ناتوانی و ضعف داشته، نتونسته در واقع از یک برنامه ملی قابل قبول برای مردم افغانستان دفاع و حمایت کنه. آقای لالای، حضور مستقیم یا غیر مستقیم و یا هم عدم حضور طالبان در کنفرانس بین المللی دوم بان را شما چگونه ارزیابی میکنین؟ در صدی که موش ارتبو گورو اک لغزه به اخبالی زدی خبیر ترسم در اغا طالبان و حضور یا رسمی یا غیر رسمی چی در تلتفه کابل که نستی اغا ایتس اغیزه نلری اغا پا دی شکل بندی ایتس اغیزه نلری چی اغا طالبان و اوز در خبال مشهران و پنامه بندی نپیجنی در او در رسمیت نور کی. یو هغه طالبان دي چې د ظلم د زموږ د ځینو چارواکو سه غرو ته ختلي دي، او هغه هم لاسرسی نه لري. یو هغه خلک چې د اسلام په نامه یا د جهاد په نامه یا هغه د احساساتو پر نامه باندې راپورته شوي دي، اوس جنګیږي، هغه خلک هم لاسرسی نه لري. هغه خلک چې په پاکستان یا په ایران کې وجود لري، هلته د سایدر په کنټرول کې دي او هغو در خپل کنټرول لاندې رانیول دي، لکه د کوټې شورا او د پېښور شورا د اکانی ډله ده او د کوټې شورا ده، هغه د پاکستان د اشارې څه پرته هېڅکله په دغسې مجلسو کې یا په داسې کنفرانسو کې ګډون نه کوي. که کوم وخت کې پاکستان که اجازه ورته ورکړه نو دوی ګډون کوي. د بلې خوا څخه که ګوره
د استاد برهان الدین رباني وژنه په افغانستان کې د یو تروریسته خواسته بیرته زموږ د امنیت ملي د خواسته چې دغه کومه څېړنه چې وسوله دغه د کوټې د شورا د خواسته د کار درسره سوی و. پاکستان اول خو هیڅ اجازه نه ورکوله او هغه آیات چې ولاړ سي پاکستان کې پلټنه وکړي وروسته در هغه ډیرو هلو ځلو وروسته چې دی آیات لاړی پاکستان ته ولاړی هلته به خبرې وکړي او نتیجه به هیڅ نتیجه زه د امیدواري لرم چې هغه هیڅ نتیجه نه ورکوي. ولې دا زموږ د حکومت غلطه پالیسي همیشه په همدې شکل ده که چیرې زموږ حکومت دغه رقم خبرې کوي یوه ورځ د دوست او بله ورځ د دښمن خطابونه ورته کوي او پر دغه شیانو باندې سترګې پټوي چې په حکومت کې په لیکو کې بې څومره نفوس د ګاونډۍ استخبارات لري نو هیڅکله به زموږ حکومت کامیابۍ ته ونه رسېږي. یو حکومت او د ایران هغه کړی دا په خپل مابین کې زما په هان او په نظر دوی په خپل مابین کې دغه مشورې سره کړی دي او دغه اندازې ته سره رسیدل دي چې دلته خبره د پیمان خبره ده د ستراتیجیک پیمان خبره ده ستراتیجیک پیمان کاپلاناند شما از طالبان نام بردین که اینها تحت هدایت پاکستان هستند. طالبانی که تحت هدایت ملا محمد عمر هاخون هستند یا طالبان افغانی اینها چرا نمایندگانشان در کنفرانس بین المللی بن شرکت یا حضور ندارن؟ دسته دی که ملا محمد عمر اخوند تو گروه ملا محمد عمر اخوند وست در پاکستان سر بنجه دی هلته ورسره نظر بند دی هغه د دوی د اشارې څه پخوا پر یو شکل باندې ولو هغه وخت که طالبان موږ وګورو چې د کوم دوی د چیش دپاره راپورته سول چې زنځیر رکو پاټک رکو سیاسي پشتوانه نه درلوده په کوم وخت کې چې دوی سیاسي پشتوانه پیدا کړه که تاسو ورته وګورئ زموږ فرنګي ځایونه دوی د بېنه ویړو زموږ مشران په افغانستان هغه سیاسي مشران دوی په دار وځړول دا د پاکستان په غوښتنه او د پاکستان په ویونکو په ویلو تاسو ولیدل ډېر ډیپلوماټان دلته دوی د بېنه ویړو ډېر سیاسیانې د بېنه ویړو خو دوی سیاسي پشتوانه پیدا کړه په کوم وخت کې چې نوی حکومت اوسنی نوی حکومت رالی د ناټو ځواکونه دلته طالبان او ملا محمد عمر هغه ځینې طالبان ولاړو پاکستان ته. زه درته وایم د فایمان ستراتیجیک په عقله باندې به راسم چې یو سر د طالبانو ته خوري که زموږ حکومت او پاکستان او ایران دا غواړي چې د امریکا حکومت او د هغه متحدین په افغانستان کې شکست وویني شکست پیدا کی په یو نه دا چې وژوینو جرګې جوړیږي یا دغسې تشریفاتي خبرې کوي بل چاته ګډون دا د تشریفاتو پر مخ خبرې دي. موږ جرګه زموږ انانات دي د هیڅ جرګې موږ مخالفت نه کوو. رئیس صاحب جمهور دا صلاحیت لري چې مشورې ته خلک راغوړي جرګې ورسره وکړي. موږ وایو چې په دغسې جرګو خدای نخواسته چې د نوم یې دننه وي لو جرګه باندې اغیزه ولري او بل موږ پر دې باندې و چې دلته په افغانستان کې موږ درې معتبره جرګې لرو چې یوه لو جرګه ده هغه به وروسته جوړېږي چې د مشرانو جرګه او ولسي جرګه ده. د ولسي جرګې په شتون کې دغسې جرګې رابلل فکر نه کوم چې هغه به ډېره درسته نتیجه به یې ورکړې وای. زه زما په هند باندې زه دا وایم که په صداقت سره زموږ حکومت دغه ډلې چې اوس دلې جوړې دي یا هغه طالبان چې موږ ضرورت ورته لرو چې د هغه سره جوړ اوسي او خوشحاله افغانستان موږ وغواړو فساد ادارې د بېنه ویسو مواد مخدر د بېنه ویسي درسته برنامه او رښتینې برنامه داخلي او سیاسي خارجي سیاست او رښتیا ویلو باندې دا مشکله لېږي د تلویزیون پر پردو او په تشریفاتي خبرو نه لېږي. تشکر آقای سنچارکی. گفته می شود که اپوزیسیون سیاسی به طور مستقل هیئت خود را خواهد فرستاد به کنفرانس بن. این هیئت مرکب از چه کسانی یا چه اشخاص می باشد و چگونه خواهد توانست که موازی با کنفرانس دوم بن نیازمندی های افغانستان یا مردم افغانستان را به گوش جهانیان برسانند؟ از دو سه ماه پیش به این طرف تقاضای ما این بوده که حکومت افغانستان به دیدگاه ها و نظرات ما توجه کند و در تهیه و تدوین آژندای کنفرانس بن دو دیدگاه ما را شریک بسازه که توجه نکرد به قضایا. بعد ما اعلان کردیم که در صورت بی‌اعتنایی حکومت افغانستان به دیدگاه و نظرات ما و عدم شمولیت اپوزیسیون سیاسی در ترکیب هیئت دولت ما اقدامات خاط کردیم. اقدامات ما از این قرار بود که بالاخره وقتی ما ناامید شدیم از حکومت از بی‌اعتنایی های حکومت وقتی دیدیم جامعه بین المللی هم که بیشتر به طرف حکومت افغانستان نگاه میکرد و مسئولیت ها را به دوش حکومت افغانستان
میانده و میگفت که ما مشکلی نداریم با حضور شما، باید رئیس جمهور کرزی راضی شود. بالاخره ما از همون زمان اعلان کردیم که در صورت بی‌اعتنایی باز ما تصمیم خواهد گرفتیم. تصمیم ما از این قرار است که ما قرار است یک هیئت روان کنیم به جرمنی در کنار هتلی که در اونجا این جلسه بنیدو برگزار میشه، ما هم هتلی را در اونجا بگیریم و هیئت ما کنفرانس های مطبوعاتی دایر کنه، مظاهره ها را سازماندهی کنه. این مظاهره ها در کجا می باشه؟ در خود در پیرامون امید هتلی که کنفرانس دایر میشه در اونجا، و همچنین با هیئت های مختلف کشورهای دنیا که اشتراک میکنه در کنفرانس برنامه های دید و بازدید و ملاقات داشته باشه تا جداگانه با تمام هیئت ها دیدگاه های ما را تشریح بکنه. خوشبختانه هیئت ما موفق شد که هم با ائتلاف حمایت از قانون با این دوستا صحبت کنه، دیدگاه اینا را بگیره، و هم با جبهه ملی و هم با دوستان دیگری که در جریان های مختلف سیاسی و مدنی هستند دیدگاه های همه گیرد این هیئت جمع کرده و با خودش انتقال میده به آلمان، و در کنار کنفرانس بون این هیئت ما یک برنامه بسیار خوبی را تدارک خواهد دید تا حکومت افغانستان متوجه باشه که در صورت بی‌اعتنایی ما به دست و پا نخواهد بودیم، زبان ما را کس قطعا نخواهد توانست، و ما صدای خود به گوش دنیا و دیدگاه و نظرات خود به گوش جامعه بین‌المللی خواهد رساندیم و نهایت تلاش‌ها و کوشش‌های خود انجام خواهد دادیم. خوشبختانه تعداد زیادی از افغان‌ها از کشورهای مختلف دنیا، از ایالات متحده آمریکا، از کانادا، استرالیا، اتحادیه اروپا، از انگلستان، اونا آمدند در جرمنی و در اونجا صحبت های زیاد صورت خواهد گرفت، و انشالله تلاش ها برای می خواهد که ما یک برنامه تاثیرگذار و مهم را در اونجا انشالله انجام بدیم. سپاسگزاریم. چه فکر می کنید؟ آیا زمینه ی ملاقات و دید و بازدید ها از قبل با هیئت هایی که در این کنفرانس از جهان شرکت می کنند با شما تعیین شده یا نه در همین جریان ممکن تنظیم خواهد شد؟ ما دیدگاه ها و نظرات خود پیرامون آژندای بون در عرصه های مختلف دولتداری، دموکراسی، انتخابات، پروسه سیاسی افغانستان همراه با مکتوب رسمی به تمام نهادهای بین المللی فرستادیم و هیئت خود معرفی کردیم برایشان، و از اونا خواستیم که زمینه ملاقات هیئت های خود با هیئت نمایندگی ائتلاف ملی تغییر امید اینا در اونجا مساعد بسازند، و اونا هم تعداد زیادشون تا هنوز به ما پاسخی مثبت دادن. تشکر. آقای سنچارکی، نگفتین که به چه تعداد این هیئتی که میرن متشکل از چه تعداد افراد هستن؟ هیئتی که میره مشخصا 3 نفر در رأس هیئت هستن، 3 تا از شخصیت های بارز افغانستان که من اسامیشون رو باز بعدا خدمت شما عرض میکنم، و یک تعداد زیادی افغان ها و کادرها و شخصیت ها باز در خارج کشور هستن که همراه هیئت همکاری خواهند. سپاس. همین 3 نفر که میرن همیش از مربوط به ائتلاف ملی تغییر و امید هستن یا نه از نهادهای مختلف؟ 2 نفرش مشخصا از ائتلاف تغییر و امید هستن، 1 نفر هم که با بورد ائتلاف همکاری داره، 1 شخصیتی است که با تمام نهادهای سیاسی و جامعه مدنی هم مرتبط است. تشکر. آقای لالایی بیمانس، آخرین سوال میخوایم از شما بپرسم. اثرگذاری اپوزیسیون دولت افغانستان را در کنفرانس بین المللی سیاسی دومابان شما چگونه ارزیابی میکنید؟ دست دی کموش بگورو ار اغه ائتلاف سی جور دی، ار اغه اپوزیسیون سی افغانستان کی جور دی، یا ار اغه ټولنی سی دی، باید په دې ته ګډون پکې ورکول سوی وای. خو بدبختانه زموږ حکومت د شخصي اوږدو پر بنیاد، د شخصي نظریاتو پر بنیاد باندې هیڅکله دغسې ډلو ته اجازه او د ګډون حق نه کی ورکوي. زه وایم زموږ حکومت چې په راز کې خپل رئیس صاحب جمهور دی، دوی شخصي اوږدمن خلک دي. په د شخصي اوږدو د لاسه د افغانستان د 10 کاله در په درسو، زه هم د دې فرضیې چې شخصي اوږدې دوی ساتي د دغه دوستانو سره به همغږي کړی وای. یوه لنډه خبره په اخیر کې کوم. خبر می داد پیمان استراتیجیک یا په دغه کانفرنس جوړ دی، موږ زه خپل د دې سره موافقه لرم. هر څوک چې ورغلی دی خدای دی وکړي چې د افغانستان په عقل باندې یو درسته برنامه جوړ کړي. زه وایم
د پیمان استراتیجیک چې امریکا حکومت د افغانستان سره امضا کوي یا امضا کیږي چې موږ ټول په دې باندې خوشحاله یو، هغه د نوي حکومت سره امضا کوي چې په 2013 کال کې نوی حکومت په وجود باندې راځي، هغه د هغه سره امضا کوي. زموږ اوسنۍ اداره په فساد کې غرقه، په مواد مخدر کې مفتلا، د ګاونډیو د استخباراتو خلک نفوس په دوی کې ځای پر ځای، ملي ګټو ته وفادار نه، شخصي ګټو ته وفادار، شخصي اوکدمن خلک فکر داسې ورسره پیدا سوی دی او فکر یې دی چې د افغانستان ټوله مځکه په خپل نامه په کواله وګرځي چې د همیشه د کلونو کلونو دپاره دا د دوی ته مراسه ورپاتې شي. سپاسګزاریم. آقای سنچرکی، میخوایم بپرسم که نظریات ویژه و مشخص اپوزیسیون سیاسی دولت افغانستان در عرصه های سیاسی، امنیتی و انکشافی جهت کسب همکاری های جامعه جهانی برای کنفرانس دوم آبان چیست؟ اگر کوتاه بگویید. بله، ما در طرحی که ارائه دادیم در اونجا روی تقویت بنیه نیروهای دفاعی افغانستان، هم از اردوی ملی، پلیس ملی، امنیت ملی، تقویت نهادهای تنفیذ قانون، حاکمیت قانون در افغانستان که باید دنیا سرمایه گذاری کنه، روی دولتداری خوب دنیا باید سرمایه گذاری کنه، و همچنین دادن کمک های دنیا را ما مشروط به این گذاشتیم که دولت افغانستان باید تعهد داشته باشه که سالانه عواید ملی را ارتقا بخشه و زیادتر بکنه، و هر اندازه که عواید ملی افغانستان بالا میره دنیا هم یک نمره بده به دولت افغانستان تشویق بکنه، و همچنین در عرصه تداوم پروسه سیاسی چیزایی را که پیشتر خدمت شما گفتم که باید اعتبار پروسه های سیاسی باید احیا شود، روندهای دموکراتیک باید جایگاه و نقش خود را پیدا بکنه، پروسه باید شفاف باشه، نقش مردم برجسته شود، مشارکت ملی تامین شود و عدالت تحقق پیدا کنه در افغانستان. مسائلی است که دنیا باید در این رابطه بی تفاوت نباشند. یعنی اگر رئیس جمهور کرزی پروسه را منحرف کرد، ما را به جرگه ها برد، ما را به سنت ها برد و نهادهای مدیر را نادیده گرفت، دنیا در این رابطه باید بی تفاوت باشد. تشکر آقای سنچورکی. مهربانی، اگر کوتاه بود. مش زه خپل د پولیسی جرګه کې غړیتوب هم لرم او د قانون سره د ملاتړ د ائتلاف غړی هم یم. د قانون سره د ملاتړ د ائتلاف نظر عمده دی که کم وخت کې د حکومت د خاصه ملي مسایل چې د افغانانو په ګټه وي، چې د افغانستان په ګټه وي، په هغه کې د هر نیاد سره مرګري دي، کوم دغه سي د شخصي اوکدو پر بنیاد باندې، د شخصي ګټو پر بنیاد باندې د اس حکومت سره په اس کار کې مرګرتیا نه کوي، مخالفت به کوي، د هغه چا سره مرګرتیا کوي چې د افغانستان لپاره درسته برنامه او درسته پالیسی او درست سیاست. سپاسګزارم آقای لالای و آقای سنچورکی از حضورتان در برنامه کنونی شسته قصیاست. بیننده های گرامی، از شما همچنان سپاسگزاریم که تا این دم بیننده برنامه 60 دقیقه سیاست بودید. شما هم می توانید نظریات، پیشنهادات و انتقاداتتان را به ایمیل آدرس politics@advanews.tv برای ما بفرستید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.